اوریدونکو السلام علیکم ستړي مشه په مخړه تاسو مم خبرته د اغزن سیم غزول او جنجال نیمروز کې د طالبانو او پاکستان ترمنځ پر کرخه ځوکونه ځای پر ځای شوه. د افغانستان له نیمروز ولایت څخه رسیدلی راپورونه وایي چې لاهم د دغه ولایت په چهر برچک ولسوالۍ کې د طالبانو او پاکستاني ځواکونو ترمنځ وضعیت رنګلی دی. د افغانستان د نیمروز ولایت په چهر برچک ولسوالۍ کې د افغانستان د طالب ځواکونو او پاکستاني پوځیانو ترمنځ لانجه د دوړو خوو له هڅو سره سره لا هم حل شوې نه ده. راپورونه وایي چې افغان طالبانو سیمې ته کومکي ځواکونه استولي او پاکستان چې له وړاندې څخه لنجمنې صحیح ته ځواکونه لیږلي وو په اختر کې د خپلو ځواکونو رخصتي ځنډولې ده. په سیمه کې د طالبانو د حکومت دوه امنیتي چارواکو ازادي راډیو ته وویل چې پر کرښه وضعیت رنګلی دی. دواړو خواوو ځواکونه ځای پر ځای کړي او د دوو هیوادونو د کمیټو د خبرو نتیجې ته انتظار دي. دغو چارواکو چې له رسنیو سره د خبرو کولو اجازه نه لرله نه غوښتل چې نومونه یې څرګند شي. دوی وویل چې د روژې په شپږمه یې په سپین بلده کې له پاکستاني لورو سره خبرې وکړې خو نتیجه یې ترلاسه نه کړه. وروسته پرېکړه وشوه چې د افغانستان او پاکستان کمیټې پر خپل منځ کې خبرې وکړي. د سیمو اوسیدونکي افغانان وایي چې پاکستان هڅه کوي چې د افغانستان په خاوره کې اغزن سیم نصب او پوستې جوړې کړي خو افغانان یې مخه نیسي. پاکستان بیا وایي چې اغزن سیم د ګوګل میپ یا د ګوګل د نقشې پر اساس تیروي. د سیمې اوسیدونکی امیر محمد ازادي راډیو ته وویل څلور ورځې وړاندې پاکستان بریدونه وکړل. نن معلومات نه لرم درې څلور ورځې وړاندې حملې کړې وې خو ناکامه شول. پر ډیورین کرښه چې 2400 کیلومتره اوږدوالی لري افغانستان او پاکستان اختلاف لري او په وروستیو کې د دواړو خواوو ترمنځ سونه ښتې شوې دي.